سلامونه دوستانو، هيله لرم چې روغ جوړ او خوشحاله یاست. محمدالله همدرد یم. تاسو ګورئ زما د یوټیوب چینل ټیکنالوجي زده کړه. دوستانو، په دغه ویډیو کې تاسو ته ما د پښتو ژبې یو ډېر خوندور زبردست اپلیکیشن راوړی دی چې تاسو به ډېر خوښ شئ. دوستانو، دغه یو اپلیکیشن د کیبورډ دی دوستانو، او یو څو پټ رازونه هم تاسو ته درښیم. راځئ ویډیو مه سکیپ کوئ، راځئ چې ویډیو شروع کړو. دوستانو، دغه کیبورډ ده او دغه د کیبورډ نوم چې ده کنه دوستانو، ګوګل کیبورډ ده. دغه ډېر زبردست کیبورډ ده دوستانو، چې ډېری خلک دغه کیبورډ څخه استفاده کوي او ډېر هم ښه پښتو لري دوستانو. ډېر ښه کیبورډ لري دوستانو، هر یو حروف ځان ځانته حروف لري دوستانو. او دغه به تاسو له پلاسټور څخه را ډاونلوډ کړئ. پلاسټور ته به راسئ، په پلاسټور کې به ورته ولیکئ ګوګل کیبورډ. کله چې ګوګل کیبورډ ولیکو، دغه به تاسو را ډاونلوډ کړئ. د دې یو څو پټ رازونه دي تاسو ته زه ښیم. دا به تاسو اوپن کړئ. دې لومړۍ صفحه دا شان ته راځي، په دې باندې بیا کلیک وکړئ. بیا تاسو دوستانو بیا جی بورډ باندې به کلیک وکړئ، هغه دغه کیبورډ به ورته انتخاب کړئ. بیا په ډن باندې کلیک وکړئ. کله چې په ډن باندې کلیک وکړئ دوستانو، د دې کې موږ یو کار ده دوستانو. لومړی لانګویجز، په دې باندې کله کلیک وکړئ، دلته تاسو ما ژبه ورته انتخاب کړې ده. ژبه به تاسو ورته انتخاب کړئ. په دې کې اول لومړی سر کې انګلیش انتخاب وي دوستانو. تاسو به خپلې خوښې ژبه ورته انتخاب کړئ. که تاسو انګلیش انتخابوئ، پښتو انتخابوئ، هر ډول ژبه انتخاب کړئ دوستانو. اوس راځمه دغه ټایپینګ ته، یعنې لیکل ته راځمه، او د دې اوس غواړم چې دغه ټایپینګ وکړم، لیکل وکړم. د دې تاسو ته زه وښیم، او چې دغه کومې ښې پټ رازونه چې لري دوستانو، هغه تاسو ته زه وښیم. په دې کې دوستانو یو خو چې ده که نه، د دې کیبورډ دغه شانتې ده دوستانو. هغه حروفونه دغه شانتې دي، څ او ځ او ز وړې هر شی دوستانو لري. پښتو چې کوم ټکي دي هغه ټول لري دوستانو. په دې کې چې ده که نه پټ رازونه، یو چې ده که نه، کله تاسو راسئ درې ټکو باندې کلیک وکړئ. لومړی چې ده که نه ټرانسلیټ دوستانو، دا ټرانسلیټ ډېر زبردست اپلیکیشن ده دوستانو. په دې کې دغه کله چې د ټرانسلیټ باندې کلیک وکړئ، بیا په اوکې باندې کلیک وکړئ. دلته دوستانو تاسو ټرانسلیټ یعنې خط لیکلی شئ. اوس ګوره تاسو دلته ولیکئ سلام، هغه هلته انګلیش ته اړوي. کومه ژبه چې تاسو انتخاب کړئ هغې ژبې ته اړوي دوستانو، چینج کوي. دلته تاسو خپله د خوښې ژبه ورته انتخاب کړئ. په دې باندې به کلیک وکړئ. دلته زه اوس غواړم چې پښتو انتخاب کړم ورته، او دلته دوستانو زه راسم او پښتو به ورته انتخاب کړئ. تاسو هم دلته پښتو پیدا کولی شئ. هغه دوستانو پښتو به ورته انتخاب کړئ. او په بل طرف کې به تاسو دوستانو انګریزي یعنې انګلیش به ورته انتخاب کړئ. اوس ورته لیکم په دې ځای کې سلام ورته لیکم پښتو باندې، هغلته به دوستانو هغه ته واړئ، په انګلیش ته به واړئ. دا نور زړنګومه ډیلیټ کوم، او دا به زه دوستانو ډیلیټ کړم. دوستانو هغه کله چې تاسو دلته اوس ګوره سلام ولیکئ که نه، سلام هغلته یې واړئ، دستي چینج کړي هیلو ته، او کومه ژبه چې تاسو انتخاب کړې هغه ژبې ته دوستانو چینج کوي. او بل ورته لیکم زه څنګه یې، دا هم تاسو لیدلی شئ چې هلته ورته ولیکو هاو آر یو. کله چې تاسو نیټ فعال وي، بیا تاسو دغه ټرانسلیټ کولی شئ، یعنې هغه ژبې ته لیکل بدلولی شئ. دغه هم و د کیبورډ کې ټرانسلیټ دوستانو. په دې کې نور ډېر مختلف اپشن دي دوستانو. په دې کې یو دوستانو سټیکر ده. په دې کې سټیکر دی دوستانو. تاسو سټیکر هم چاته استولی شئ او چاته لیږلی شئ. رقم دي دوستانو سټیکر پکې دي. دلته نور دي دوستانو. او دې کې دوستانو بل چې ده که نه کتابچه ده دوستانو، نوټ لري ځانه. او دوستانو په دې کې تاسو لیکل ثبتولی شئ. کوم ډول لیکل چې تاسو غواړئ هغه په دې کې سیو کړئ یا ځان سره یې وساتئ. هغه هم تاسو ثبتولی شئ، یعنې کاپي کولی شئ، په دې ځای کې ساتلی شئ، خوندي کولی شئ دوستانو. دلته قلم نشان باندې چې کله کلیک وکړئ، دلته تاسو نور لیکل هم زیات لیکلی شئ. یا په جمع نشان باندې کلیک وکړئ، دلته دوستانو دا کوم لیکل چې تاسو غواړئ هغه ولیکئ، دلته یې سیو کړئ. او بل چې ده که دوستانو د دې کې نور یې مختلف اپشن دي. تاسو په دې باندې کله کلیک وکړئ، دغه کیبورډ تاسو یو ځای څخه بل ځای ته بیولی شئ، وړلی شئ دوستانو. او په دې کې دوستانو بل چې ده که نه تاسو ټیکسټ ایډیټینګ کولی شئ.
دلته تاسو کوم خط چې لیکل شوی وي که نه هغه تاسو سلیکټ کولی سئ، هغه کاپي کولی سئ، او نور خط چې کله تاسو کاپي کړی وي هغه تاسو هغه کولی سئ پیسټ کولی سئ. دلته تاسو دوستانو دغه څه اندازه ورته ټاکلی سئ، څومره خط موږ کاپي کړو، څومره خط موږ باید سلیکټ کړو دوستانو، هغه ورته انتخاب کولی سئ. او بل دوستانو په دې کې ډېر مختلف اپشن دي که نه، نو تاسو ته زه په دې کې بل اپشن چې درښیم که نه هغه ډېر مهم اپشن ده. دغه ګوتې سره چې کله تاسو وینئ دغه خط تاویږي، دغه ډېر مهم اپشن ده دوستانو. کله چې تاسو یو خط لیکئ که نه نو تاسو اوس ګوره زه اوس لیکمه سلام، سین دا خط به کش کړئ دوستانو، له سین څخه لام میم پورې راشئ دوستانو، سلام لیکئ. سلام دوستانو ما سلام ولیکه. که تاسو غواړئ چې بل څه ولیکئ که نه هغه حروف څخه یو حروف څخه بل حروف ته دغه تاسو دغه خط کش کوئ، لکه زه چې لیکمه څنګه او یې دوستانو دغه مې هم ورته ولیکه. او په دې کې دوستانو چې کله هر ډول خط چې تاسو کش کوئ که نه غلط خط نه لیکئ، داسې خط لیکئ چې تاسو پوه کولی سئ، هغه خط تاسو ته لیکلی سئ. هر ډول چې تاسو کش کولی سئ هغه تاسو ته ډېر ښایسته خط لیکي. او په دې کې دوستانو هم تاسو هغه کولی سئ یعنې ټایپینګ کولی سئ، زده کړه کولی سئ چې دې سره تاسو بلد سئ که نه تاسو ته بل کیبورډ هېڅ خوند در نه کړي. دغه ډېر زبردسته کیبورډ ده دوستانو. هیله لرم چې دغه کیبورډ به ستاسو خوښ شوی وي، او که دغه کیبورډ هم خوښ شوی وي زمونږ ویډیو تاسو سره ضرور لایک کړئ، له ملګرو سره هم شیر کړئ. تر بلې ویډیو پورې د الله په امان.